اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. لګمخ کې زمونږ اورور شیر ویلې چې خوب کې غداران لیدلو، خو ما ته خوب کې رنزور افغانستان راغلی دی. یو څه وایي، بس توجه مې غواړم، توجه ستاسو غواړم. وایي داسې مست وم، نشه وم، لیونی وم، مستانه وم، شوې ما باندې جادو وه، د خپل ځان نه بیګانه وم. وږی تږی د قدرت وم، نه په تمه د جنت وم، غلامي مې قبلوله، زاخته په غټ خیانت وم. لمسولم ورته بل، ورانوو به مې کابل، بس یو ځان مې پېژندلو، خویندورونه مې وژل. ورځ چې تېره شوه، شپه راغله، خاموشي او شیبه راغله، سر مې کېښود ویده شوم، په ما هم یو چپه راغله. لاړم وی وړلمه خوب، خوب کې راغی ماشومتوب، زه په خوب کې شوم په هوشه، رانه لاړو لیونتوب. د خپل کوره تښتېدلم، د بل مور به لویولم، خدای منکرو سره یو ځای په مکتب کې لوبېدلم. ما نه تېر یادونه هېرو، زه به هر چا غولولم. رو رو لوی شوم، هوښیار شوم، خو بندي وم، ایثار شوم. حق مې هر چا نه غوښتلو، په یو دم سره ناچار شوم. له همزولو راغله ویره، رانه تاو ګر چاپېره، داسې بل شان درس مې لوستو، خو قصه وه رانه تېره. یو آواز وشو چې راشئ، ستاسو میندې دي راغلي، هغوی غواړي تاسو ښکل کړي، تاسو ډېر ورته څه کړي. په ماحول کې خوشحالي شوه، د هر چا جوړه سیالي شوه، ټول راووتل بهر ته، حویلۍ ماته خالي شوه. هغه چا چې وم روزلی، خوالی ورغله موتره، ما ویل زوی دې ما ښکل کړه، هغه ما نه شوه منکره. هغې ویلې ته مې څه یې، دا ټول دروغ و، زوی مې نه یې. ما نه زه لاړ شنادانه، ته لا ویښ نه یې ویده. ټولې ناستې وې مورګانې، وې په غاړې تیلاګانې، هر یوه وسرو کې پټه، دوی کولې خنداګانې. ما مې هم مور لټوله، ما ویل چیرې مور جانې. بیا مې منډې کړې، بیرون شوم، بیا مې منډې کړې، بیرون شوم، د مورجانې په لټون شوم. هره خوا ورپسې لاړم، پیدا نه شو، راستون شوم. په لټون لټون شوم ستړی، رنګ مې ژیل شو لکه مړی. د اوران دیوال تر څنګ یو بوډۍ و سر تړلی، دې هم هره خوا کتلې، غلی غلی ژړلې. له دې کندو کندو سترګو وښکې لاندې بهېدلې، غوښه پاتې پکې نه وه، نه یې خوله کې و غاښونه، تن کې پاتې و پوستکی، تک تور وچې و لاسونه. یوې زور په سر ټیکری و، هغه هم سوری سوری و، مخکې څو جوړې وې لارې، ګونځې ګونځې تندی و. راتلی نه شوه، زنګېدله چې بجیګه شوه لوېدله. زه په خپله ورنږدې شوم، دا زما خواته راتلله. ما ویل پوه شوم، ستا بچی یم، ته مې مورې، ستا زړګی یم، له خوږې غېږې دې زار شم، تا پسې په زړه سوری یم. زما تنه، زما ځانه، نور جدا به نه شم تانه، ما نه دواړه لاسه تاو کړه، چې مې لرې نه کړې خوانه. هغې مخ واړه و مانه، ویلې تا نه زه خفه یم، زه دې پرېښودم یوازې، لاره نه وینم ړنده یم. میرویس خان مې اوس هم نشته، بس د کار سړی مې مړ شو، چې به زه پرې نازېدم، ابدالي بچی مې مړ شو. تنها پاتې شوم رنځوره، د هر چا شومه مزدوره، لاس مې بل چاته نیولی، خدای دې څوک نه کړي مجبوره. دلته بدې سیرې راغلې، رانه وړې د سر شال دی، دنیاوالو تماشې کړې، چا هم نه ویل چې اوبال دی. ما ویل یو لرم غوښتنه، مورې غواړمه بخنه، تا ته بل چا لمسولم، په ما فرض شوه ستا ساتنه. ما ویل یو لرم غوښتنه، مورې غواړمه بخنه، تا ته بل چا لمسولم، په ما فرض شوه ستا ساتنه. مور زما په سوچ کې لاړه، ویلې زویه ته مه ژاړه، پرې چې زه یم ژړېدلې، رانږدې شراکه غاړه. زما اوښکې یې کړې پاکې، زه یې ونیولم خوا کې، له مودو ورنځېدلې، په زړګي وي تڼاکې.
چې بیا خور ته پام شوم سم د لاسه په سلام شوم هغه معاف کړم رحمدلې په یو دم سره آرام شوم ما ویل لګې نرپیګم وګیا شوې مورجانې لګ سره کړ چې وخرم د خپل ځان نه په ما ګرانې دیول صبر شې او سات ما ټول کړې د خیرات دیول صبر شې او سات ما ټول کړې د خیرات په پلو کې میتاو کړې چارا کړې سپړک ماته ما کړ خپل دواړو لاسا ویل زوی خلک خلاصا یو څوک راغی زر بیدار شوم ویل چې ځوانه پاسا ما چې سترګې کړلې خلاصې تور تور ته مو نیمه شپه وه مخامخ راته ولاړو دا څوک نه و پرېښته وه ویل ای خوار افغانه په رښتیا چې نادانه خپل وطن د خپل وران کړو بیا هم نه یې پښیمانه دا بوډۍ چې د ستا ځان و د دې هم ډېر غټ ارمان و تا ته مور جامه کې راغی دا ستا کور افغانستان و ډېره زیاته مننه.